قوای مرکز مو سره تخلص کو، سوال مو جواب شو. موضوع حل ده. موږ د ولس په سترګو کې خاورې نسو اچولی، او که د نورو معلوماتو دپاره کولی سئ د حمید خراساني نه معلومات واخلئ، نورو معلومات دپاره کولی سئ د قوای مرکز د دوکاندارانو نه معلومات واخلئ. که ښه سو چې مړ سو، که ژوندی وی یو ورځ د رښتیا مارشال کېده. ولې موږ په ویانا کې یوه ناسته درلوده، په میز باندې په سټیج باندې زه څنګ ته مې احمد مسعود او ځینې نور مشران ناست. خپل احمد مسعود ویلې چې حسیب زموږ مارشال ده. یعنې یو وخت کې که چېرته مثلا په افغانستان کې تغییرات راځي، ته چې په خپله خوله باندې وایي چې هغه زموږ مارشال ده، هلته دې اقرار کړی، اوس به ورته دا رتبه ورکوې نو ټوکې خو نه دي. سیاست کې خو به د هرې خبرې ته ډېر احتیاط کوي. یو معمولي جزوي خبره ستا وزن پورته کوي، او یو معمولي مسخره یا ټوکه هم ستا وزن ځمکې ته راغورځوي. حتی د دې سبب کېږي په غربي نړۍ کې چې په یو خبره باندې، په یوې جملې باندې سړی د وزارت نه، د رهبرۍ نه استعفا ته اړ کېږي، د ګوند نه ویستل کېږي.